अस्सलाम वालेकुम, मैं काज़ी वजाहत। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल काज़ी वजाहत ऑफिशियल। कल लाहौर रैली के अख्ताम पर खान साहब ने जो खिताब किया वो आपके सामने पेश खिदमत है, उर्दू और पश्तो दोनों ज़बानों में। नन ज़ टोलु नडुम्बे तासु शुक्रिया अदा कोम چې څنګه تاسو ما سره ریلی کې راوتی او چې څومره مخلوق دلته زما استقبال وکړو د ټولو شکریا ادا کوم. نن د ریلی نه پته ولګېده چې د امپورټډ حکومت مونږ د ریلی ته ولې نه پرېږدو. په 8 مارچ باندې مونږ ریلی راوسته، دی ظلمونه شروع کړو. پرون په 9 مارچ باندې مونږ ریلی راوسته، دی ظلمونه وکړو. او نن چې لاهور خلکو څنګه استقبال وکړو، ټولو نه ډومبې زه به د ضلع شاه خبره کوم چې د ضلع شاه باندې دی کوم ظلمونه او بیا شهید کو، نو د هغې خبره کوم. او دی زه پویول غواړم، دا امپورټډ حکومت زه پویول غواړم، او چې څوک هم تام چام چې دا ظلمونه کړي دی هغه پولیس والا، دی ته زه وینا غواړم چې دی به مونږ به ضلع شاه دا شهادت هېڅ چیرې نه هېرو، نه به مونږ هېرو، نه به دا قوم هېروي، او مونږ به خامخا دی د قانون په ذریعه خپل انجام ته رسو. دویمه خبره دا ده چې زه خپل قوم ته دا وینا غواړم چې دا زما ذاتی جګړه نه ده. ځان فایدې دپاره څوک هم ځان مرګ ته غاړه نه ایږدي. زه پته ولګېده چې دی ولې یریدو، خو زه ټول ناول د ضلع شاه خبره کومه چې هغه باندې کوم ظلمونه وشو او بیا شهید هم کو. زه دا صفا وینا غواړم چې کوم چا پولیس والا یا چا هم چې په هغه ظلم کړی دی، هغه یې شهید کړی دی، هغه نه زه او نه دا قوم هېڅ چرې به هغه نه معاف کوو. او چې هر رنګ هر قسم وي هغه به څه چې قانوني طریقې د قانون په ذریعه به هغه خپل انجام ته رسو. دویمه خبره دا ده چې زه خپل قوم ته دا وایم چې دا زما ذاتي جګړه نه ده، ځکه چې ځان فایدې دپاره څوک مرګ ته غاړه کیږدي. چې ژوندی نو زه خپله فایده به اوچته کړي که نه. ټولو ته پته ده چې زه زمان پارک نه راوتم، نو دې مطلب دا چې ما ته مرګ خطره نور هم زیاته شوه. نو زه دې دپاره خلکو ته وایم چې زما د پارټۍ څومره لیډران دي ای باندې پرچې کټ دي او خپله په ما باندې 80 پرچې کټ شوې. نو مونږ دا جنګ د عوام دپاره کوو، د غریبانانو دپاره کوو، که هغه د رړۍ والا دی، که هغه مزدوران دي، که هغه تعلیم یافته خلک دی، که هغه غریبانان دی او که پیسو والا دی، که هغه تعلیم یافته دی او که وکیلان دي او که استادان دي، دا د هر چا جنګ دی. زه ټولو ته دا وایم چې په دې وخت کې ملک ډیر په خطره کې دی، نو ټولو ته پکار دي چې هغه مونږ سره مرسته وکړي او مونږ سره په دې جهاد کې حصه والي او د حقیقي ازادي په جنګ کې مونږ سره ودرېږي. ځکه چې حقیقي ازادي به هله راځي چې کله حقیقي جمهوریت راشي، او حقیقي جمهوریت به هله راځي چې کله انصاف او قانون د حکمرانانو سره هر سړی رول اف لا ومني. تر څو چې د ملک باندې دا ناست مجرمان ډاکوان چې ناست دي، هغوی چې هر کار چې کوي هغوی پسې طریقه دا غواړي چې مونږ الیکشن نه بهر کړي، او بیا په کردار باندې دی کمې خبرې دي چې هغه یې ونه کړي. خو بېشکه چې الله تعالی یو حقیقت دی، او وګوره چې هغه دی چې کوم ما باندې توشخانې خبرې کولې، نن ټول قوم ته پته ولګېده، ټول قوم ته هر څه څرګند شو چې اصل کې توشخانه چا لوټله. اوس به یو بل کار کېږي چې دا مونږ باندې دی کوم پارټۍ فنډینګ کیس جوړ کړی دی، هغه کیس هم چې کله را څرګند شي او پته ولګي، نو ټولو ته به دا خبره را څرګنده شي چې څومره پارټۍ نیم دي، که هغه پیپل پارټۍ ده، که هغه نون لیگ پارټۍ ده، که نورې پارټۍ نه دي، هغه فنډونه هم چې را څرګند شي پته به ولګي چې د موږ پارټۍ چې کوم ده هغه څومره قانوني طریقې سره فنډونه یوځای کړي دي او دی په کومې طریقې راوځای کړي. دا ټولې خبرې به را څرګندې شي چې کله دا کیسونه هم رامخې ته شي. او خپل اخره کې زه خپل لاهوریانو ته د عطا دربار نه دا پیغام ورکوم چې انشاءالله د اتوار په ورځ 2 بجې غرمې به مونږ مینار پاکستان کې یو جلسه کوو. زه ټولو لاهوریانو ته خاص طور باندې وایم چې دا جلسه مونږ ورځې 2 بجې دې دپاره کوو چې دی ته پته ولګي چې دا دومره خلک دي. شپې کې دې دپاره نه کوم چې دومره پته نه لګي شپې کې. دا ما شپږمه جلسه ده چې زه په مینار پاکستان کې کومه، تیرنی 12 کالو کې دا شپږمه جلسه ده مینار پاکستان کې زموږ. چې ورځې دا جلسه وشي او دنیا دا مخلوق وګوري، نو ته پته ولګي دا ټول قوم چې کوم دی په دې جهاد کې
او حقیقي ازادۍ کې موږ سره کلک ولاړ دی. نو تاسو خپل تیاری شروع کړئ. ان شاء الله 2 بجې د ورځې به دا جلسه موږ شروع کوو. زه به هغه جلسه کې تاسو ته وایم چې دا ملک به موږ څنګه دی دلدل نه وباسو. دا موږ باندې چې دا سازش په ذریعه دا غلاګر کی دا ډاکوان ناستي، نو دی چې کوم دی دی باره کې به تاسو ته پوره خبره کوم چې دی نه به موږ څنګه دا ملک خلاصو او موږ څنګه به دا پاکستان مسلې حل کوو او څنګه چې کوم دا ملک به د حقیقي ازادي په ذریعه یو عظیم قوم جوړېدی شي، یو خوشحاله قوم جوړېدی شي. نو موږ ته د حقیقي ازادۍ دپاره، خپلو بچو مستقبل دپاره او یو آزاد ملک او خودداره ملک جوړېدو دپاره څه کول پکار دي. په دې خبره به انشاءالله تاسو پوهیږم او تاسو ټول به انشاءالله موږ سره په دې جدوجہد کې شاملیږئ او چې کله موږ یو قوم جوړ شو او دې جدوجہد کې شامل شو، نو ټول قوم چې کله متحد شي، نو بیا د دنیا یو طاقت هم موږ دې منزل حاصلولو نه نشي ودرولی. د پاکستان مطلب څه دی؟ لا الہ الا اللہ. ډیره مهرباني. آج میں سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس طرح آپ میرے ساتھ اس جلوس میں نکلے، اس ریلی میں نکلے، اور جس طرح آپ بھی یہاں جو عوام ہے انہوں نے آج ہمارا استقبال کیا، میں آپ کا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج اس ریلی سے یہ واضح ہو گیا کہ یہ امپورٹڈ حکومت کیوں ہماری ریلی نہیں ہونے دیتی تھی. 8 مارچ کو انہوں نے تشدد کر کے ریلی روکی اور اس کے بعد کل پھر انہوں نے ہمیں ہماری اجازت ریلی کی نہیں دی. اور آج جس طرح کا لاہور کے عوام کا استقبال تھا، سب کو واضح ہو جانا چاہیے کہ کیوں یہ ڈر رہے تھے. تو میں سب سے پہلے آج ضلع شاہ کا جس طرح کی اس کی شہادت کی گئی، تشدد کیا گیا، میں اپنی ساری قوم، اپنے کارکنوں نہیں، میں آج اپنی ساری قوم کی طرف سے ان لوگوں کو پیغام دے رہا ہوں کہ نہ یہ میں کبھی بھولوں گا، نہ یہ قوم کبھی آپ کو معاف کرے گی. یہ ہم جب تک انصاف کے کٹہرے پہ وہ پولیس والے اور جنہوں نے تشدد کیا، انشاءاللہ ان کو سزائیں دلوائیں گے. دوسری چیز، میں آج اپنے سارے پاکستانیوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، یہ میری ذاتی جنگ نہیں ہے. ذاتی مفادات کے لیے کوئی اپنی زندگی خطرے میں نہیں ڈالتا. سب کو پتہ ہے کہ جب بھی میں زمان پاک سے نکلتا ہوں میری زندگی خطرے میں ہے. اور اگر میں ذاتی مفادات کے لیے آج پبلک میں نکل رہا ہوں یا آپ سب کے پاس جا رہا ہوں، تو وہ کون جس کی جان خطرے میں ہے، وہ کون اپنی ذاتی فائدوں کے لیے کوئی تحریک چلاتا ہے؟ کیونکہ زندہ ہوگا تو فائدہ ہوگا. اور اسی لیے جو پہلے والے لوگ، وہ تو اپنی چوری چھپانے کے لیے ملک سے باہر بھاگ جاتے تھے. تو میں یہ واضح کر دوں کہ یہ جنگ میری پاکستانی قوم کی میں لڑ رہا ہوں، آپ سب کی جنگ لڑ رہا ہوں. اس میں چاہے ہمارے مزدور ہوں، چاہے ہمارے ریڑھی والے ہوں، چاہے ہمارے کسان ہوں، یہ ہم سب کی جنگ ہے. چاہے پروفیشنلز ہو، ٹیچرز ہو، وکیل ہوں، اس ملک کے ہمارے سرکاری نوکر ہوں، ہماری پولیس والے ہوں، ہمارے فوج والے ہوں، یہ سب کی جنگ ہے. کیوں ہمارا ملک آج تباہی کے کنارے پہ کھڑا ہے، اور سب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ ہمارے ساتھ اس جہاد میں شرکت کریں. یہ حقیقی آزادی کی جنگ ہے. حقیقی آزادی حقیقی جمہوریت سے آتی ہے. حقیقی جمہوریت انصاف سے آتی ہے، قانون کی حکمرانی سے آتی ہے، رول آف لا سے آتی ہے. یہ ہم سب کی جنگ ہے.
اور یہ ہر قسم کا حربہ استعمال کر رہے ہیں. یہ جو اوپر ملک کے بڑے بڑے مجرم بیٹھے ہیں ہر قسم کا حربہ استعمال کر رہے ہیں کہ کسی طرح الیکشن سے ہمیں باہر کریں. کیسز کر رہے ہیں. جتنے میرے قریب تحریک انصاف کے عہدیدار ہیں سب پہ کیسز ہیں. میرے اوپر 80 کیسز ہیں اور ہر روز کو نیا کیس ہے. اور ان کی کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طرح ہمیں الیکشن سے باہر کرے. اور دوسرا کردار کشی، ہر قسم کی کردار کشی انہوں نے کی ہے. اور کیونکہ اللہ الحق ہے، جو اتنی دیر سے توشہ خانہ کا ڈرامہ کیا ہوا تھا آج ساری قوم کے سامنے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا کہ اصل میں توشہ خانہ کون لوٹ رہا تھا. اور ابھی ایک اور چیز ہونے والی ہے. جو ہمارا پارٹی کا فنڈنگ کیس تھا جس کو فورن فنڈنگ کہتے تھے، جیسے ہی پتا چلے گا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی فنڈنگ سامنے آئے گی، ساری قوم کو پھر پتا چلے گا کہ تحریک انصاف قانون کے مطابق پیسے اکٹھے کر رہی تھی اور یہ دو جماعتوں نے کیسا پیسہ اکٹھا کیا، ساری قوم کے سامنے آ جائے گا. یہ ابھی دوسرا انکشاف ہونے والا ہے. میں آخر میں اپنے لاہوریوں کو پیغام دے رہا ہوں اور ادھر سے جو سب سے مقدس جگہ ہے لاہور کی داتا دربار سے کہ انشاءاللہ اگلی اتوار کو دوپہر کے 2 بجے ہم مینار پاکستان میں جلسہ کریں گے. اور میں یہ چاہتا ہوں، میں سارے لاہوریوں کو کہہ رہا ہوں، یہ جلسہ ہمارا دن کے وقت ہوگا. اور یہ چھٹا جلسہ میرا مینار پاکستان میں پچھلے 12 سال میں یہ چھٹا جلسہ انشاءاللہ ہوگا. اور میں اس لیے دن کے وقت چاہتا ہوں کہ میں ساری قوم کو دکھانا چاہتا ہوں کہ آج قوم کیسے میرے جہاد، حقیقی آزادی کی جہاد کے ساتھ کھڑے ہیں اور میرے لاہور کے لوگ کیسے میرے ساتھ کھڑے ہیں. اندھیرے میں نظر نہیں آئے گا. اس لیے میں سارے لاہوریوں کو کہہ رہا ہوں کہ دوپہر کو ہم نے جلسہ کرنا ہے. 2 بجے سے آپ نے شروع ہونا ہے اور انشاءاللہ میں آپ سے بات کروں گا کہ ہم نے کیسے اپنے ملک کو اس دلدل سے نکالنا ہے جو یہ چور اور ڈاکو امپورٹڈ حکومت بیرونی سازش کے تحت ہمارے اوپر مسلط ہوئے ہیں. آپ نے لاہوریوں میری کال پہ ابھی سے تیاری کریں. اتوار کو انشاءاللہ ہم ساری قوم کے سامنے بتائیں گے کہ کیا پاکستان کے مسئلے کے حل ہیں، کیسے ہم اپنی قوم کو حقیقی آزادی دے کے ایک عظیم قوم بنا سکتے ہیں، خوشحالی لا سکتے ہیں، کیسے ہم نے مل کے جدوجہد کرنی ہے اپنے ملک کو بچانے کے لیے. اور کیسے میں آپ سب کو کہہ رہا ہوں، بتاؤں گا کہ اگر ہم نے اپنے بچوں کا مستقبل، اگر ہم نے ایک آزاد ملک بن کے رہنا ہے، خوددار قوم بن کے، تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ ساری قوم کو مل کے اس جدوجہد میں شامل ہونا پڑے گا. اور جب ہم ایک قوم بن کے اس جدوجہد میں مل کے جب مقابلہ کریں گے، کوئی طاقت ہمیں روک نہیں سکتی وہ پاکستان بنانے میں جس کے بننے میں نعرہ تھا پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. شکریہ.